سرنوال صاحب حفیظ الله په ویاړې چکی و هي سرنوال صاحب حفیظ الله ټول ملګرو ته درنو سلامونه وړاندې کوم. غزل مخکې څو بیتونه وایم. د لونګینو د یارې له طوله ونولیدم، د لونګینو د یارې له طوله ونولیدم، لکه د غراف شعر د خپله شوره ونولیدم. په نیمه لاره کې به پاتې یم بې شکه، خو زه له خپو نه ولویدم، خو خپو ته د چا ونولیدم. د لونګینو د یارې له طوله ونولیدم، لکه د غراف شعر له خپلو خپو لکه د غراف شعر د خپلو شوره ونولیدم. په نیمه لاره کې به پاتې یم بې شکه، خو زه له خپو نه ولویدم، خپو ته د چا ونولیدم. غزل ته راځم. امید مې را ژوندی شو، ژوند مې خاد محسوسیږي. امید مې را ژوندی شو، ژوند مې خاد محسوسیږي، موده وروسته مې ځانه ته آباد محسوسیږي. په خپل هر یو بری پسل وروسته نه چې ګورم، کریمي صاحب، په خپل هر یو بری پسل وروسته نه چې ګورم، ټول فیس پکې دا ستا د انتقاد محسوسیږي. دا ستا د لاسنیوي برکتونه دي خیر یوسئ، چې اوس راته په ځان کې اعتماد محسوسیږي. کمزور ذهن دا یو اطمینان راته بخلی، کمزور ذهن دا یو اطمینان راته بخلی، مدام به پکې ستا د سترګو یاد محسوسیږي. او د ژوند په ناویلي نالیدلي راز یې پوه کړم، د ژوند په ناویلي نالیدلي راز یې پوه کړم، یو څوک راته په څیر لکه استاد محسوسیږي. او ښکارېږي کوم بې توله غم دې زړه ته راولېدلی، ښکارېږي کوم بې توله غم دې زړه ته راولېدلی، خوږمنه هر غزل کې د فریاد محسوسیږي. او څو بیتونه وایم، سار سره د ډالۍ وي. سسکار ژمی نه دی هر یو کال درپسې اوړم، سسکار ژمی نه دی هر یو کال درپسې اوړم، چې شپه کله پخه شي په دیوال درپسې اوړم. سکار ژمی نه دی هر یو کال درپسې اوړم، چې شپه کله پخه شي په دیوال درپسې اوړم. چې کله سره غاړه شو ته سره لاپسې سره شي، زه تور لاپسې تور شم، زه غاړه درپسې اوړم. زه وخت دی سره شوی کار سلک ډېر اسان شوی، چې راکې وړوکی شان مسکا درپسې اوړم. غوږ ومه چې غلی غلی یار غږېده، په زړه کې مې نری نری سیتار غږېده. پرون مې په خلوت کې ترې اخستې وه خولګۍ، خبره چا کړ چې نن راپسې خار غږېده. سرنوال صاحب مننه، کور دې ودان.